The Lord of Arms of Ham to call Muslim to start to flip the call by Zulfastan when Zulfastan was in the middle of the أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامر غير بخبل زيبون اكشن استاي. خبر أميرا. فارام سرور بي. بخبل واس کوشش تاي. سمرا داتا لفزينا داتا جملة داتا اتل شريكا ورشي. شاروغ بشوي. به پښتون افغان وطن دغه قبیلې مشرونه ځوانونه سپین ږیرې او د کم عمر نسل بچونې چې هغې په دا خوره غوندې خپل تاریخ د دشمن خوله ته په سیک جوړ کړی تاریخ پر تاریخ دا خور اتا چه چوک رو پا غرطا خیالی نا زور و دا جبر پر سوچ رو غرائی دائی آئے افترائی ندائی آئے دا دا خور نا دا گورائی دائی دلوی کوم پشتین دا دا پیاوری کبیلی هر وګړي ته د زړه د تله سلام کوه السلام علیکم زه نه پوهېږم دا درنه د ملي رنګولې په اوله سره دو د تاریخ نه خو مینه خبره سوتلي یستی په تاریخ شخېتو ته دا نه دي وشوي دا چې کتابینه یې په دغ شې د تو د نیکه د پردي د پوره اپېرې سترګې نه دي دروشوي د ده د متینې زور او د عقل پختولی دی تو ته نه دی وشوی تو ته که سرسی دغ ده وشوي دي کوي دا غم دی پینیری ډېر غیرتي و خو د اخ تاریخ ته پټ کړو خپل د پرې پوسیا کړو چې دا بچون ته د خپل اصل پنه ولګېږي زه کوم به نسله کوې به اصله کوې کچه کوې به حیا کوې د خو خو دا کوم دا سپین ږیري د دیګې کوم ماندې دا او داسې ژوني داسې بچون بیا وزېږوي چې او دا کوم ته د خپل ملګری یو تصویر وارد مو په فیسبوک اپلوډ وو د سپین ږیري ته وویل فیسبوک یو نوی شی دی چې خلک بس څه پکښې یایي هم که شی یې که بعد مرضي یې دا تصویر د 1916 چې د دغه کور ته خلک په ژبه کښې 1936 ورته یږي په دا کښې دی په دا تصویر شې څه کسان دي چې وردې وغستې دي کورینه رنګوي د علاقې نوم بدر دی او د دغه یمټه نوم اسف دی دور د پرنګیری پاکستان لیا نه دی جوړ پرنګي په خپل کتابه کښې لیکلي دي چې د مو پوځیون دا کورینه رنګوي محترم سپین ډېر د خپل وطن په مینه مین دا
دا اسس یمت د انګریس په دوه شه په اوتلا سوا څلوېش نفر چې د پښتونو د شکست د پوره جوړه وه په دغه شه 50 فیصده پښتونه برتي کړي وي خپل پښتونه وو د خپل پښتون مې ته ویل 30 فیصده پنجابای په کوم په مذهب سیک 60 فیصده پنجابای په کوم په مذهب مسلمان داده پرانگی چالو لاس نوخلا دروازه را دیار لاس پرا موه چه دا بدر که دا ویس شا استودی که چه بدر تیم شکی ما یونکبا ایس پیلجوری ایف ایف یونکبا در خبر کامر و کیا ایف ایف یونک کری وزه در ایف ایف یونک پشه باک پسنه چو زه تو تا دادر وشایو چه در یوه پیاولای سپینجیرای بخپلا خورا بنمان غیرات درس کوین که چه دنیا منلای فاکیری دی تا چه کلا اوویلر شوال بختم شه خلق پاکستان نپیلون بودا سپینجیری تنش پتا لگیر ویل چه جینا کو مات رو غی چه جینا کو مات رو غی دوگر تا اوویل چه خارا غده کتی بادلاش با آده پرنگی پا نمینا آده پرنگی پا جبا آده پرنگی پا طریقہ پا دا وقت پا وقت چرا بدلی دی شکل بدلی دی جمع بدلی دی جبر نبدلی دی ظلم نبدلی دی خوی وقتی سازه در پکرو دمیش پا خوب را بونده در زراور رو بلی وقت وقت ما پرنگای رو غلی و خب دیر دوره ده برماشونه ده یو ده بل ده خلق تایی حکیر خلق ولل کنزور ای خلق در هم یه ورطا ولل و یه یه پر یه بی تاریخ گواده ای اچه چا پیداران و کمزور ای ولل و آمون پخ پر خور موجود ای درمشتا ده دور ما پدا خورا ده چوک ده جبر پا ممر رو غرائی رای و ده خلق تی اسپا کاتلی دی ننار کمزور خلق بخبر کلی پندی دی وقتی ما تیری جا چوک رو چی ها ما خسرا ده ده خوری تو جه برگی ها زور ور پا وکی نوش چوک ها پس پندی دی ده دوانون گوای سای پدا خورا شد چه جبر چا کرائی رای میر یه دغه خور نه وطن پر زاد پوری دی بلی دا تاریخ نه ولی پنا خبره میر ملتا دیر اخواشی نو دشم یه خلکی چه خپل آباد ماشی پی جاوات اکو خپل زور پی جاوات کی کمزوری در تاولی در شپیدر خلک یایی چه پالیسی جو اکرلا پرداکشه بیت منکی پرنکی کو مینا خواش کرل چه دای بی اما خوابی نیشو یه مون سوچ نش پدا والا سر بدل دای که دای شی داری یه چه دا کمزوری دیر زر بیدو چکو تی توی کوا و کتا و کتا اور پر اور دا کومینا دا خلق دا دوانون دا سپینجوری سنگری تکشنی دا کشنی پیوای و کسا دا سوچ کو دا سوچ دیر خطر مقضوی تراون دای پا دا سوچ شده ای پر اشتیا سوچ کروی پا درویغ یکو یه تو درویغ من گوات شوی دی یه تو در درویغ اگولی وی خپل یه اکسپایری دیت پلی کرایی چه بعد یه پا دا تاریخ سی ختم شی یه تو در درویغ اکسپایری دیت ختم شی یه تو در بدماشه اکسپایری دیت ما بلاند باشه ختم کیلی سوچ دغه په وکا معاف کول نشته دا د نیز پرینه کښې پراګینه کښې چې کیم بڅرې تېریږي ور تېریږي پاک شه نیکونه دا شاعرو ته پرېښتی دی چې جبر ظلم چې څه کوي چې پرې نه ږدي منې ده نه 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 دغه خلق چې یوه بادشاهي کوله
چه چه تا یو خواشش بلا چه دفن از شو سرایی جوا با بیا شو سرایی دن جوا چه چه تا یو خواشش بلا چه دفن از بیزا تا که با بیا بیزا تا که ای مارک ده جوان فسنه پخ پلوش شو خستی بی ای زونی اپا من دکا خدای جو کرای با بابا نو کری جبه ای دست جبا جبا خزم الله چه ده ازاب تو ده زیلات ده مارک ده جوان فسنه کده مسرد کدی ایزاد دی زیلات دی مار دی جوان فسلی دی تو پلوس شوائی میرا چو کلو دا مخرو اولای بیچه تو تن یا تیر توازه تشری نا دی دن حکوم دی دن سپینجری تا تو دی بی اتفاقیر ات خواه شوائی تا دی بی اتفاقیر نیشه روستایی ای خدای پا قدرتی نکشو گوه توائی دی چ کومینا او تنینا خپل لال یار پر راو شوی دی زه خبر شوم چې د مزدې کورینا زړه ته تاسو ته چای ما یو تکلیف په تاسو نه کوي ډیر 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 د په واسه چې کوي تاسو د امین غرتاو هم دغه د کولای او ته د اختیار کړی او ته خو په خپل خور اختیار نشته دی میرا په دا خور د پردی اختیار په داسې کښه ولیدو په غټ پتاه خور غټ قاتل دا په روټ ته زموږ په ډېر قدرمن ځوانانو سپین ږیرې ویلوس څه کړي وي چې تو په صرف زه یدنیز ملګري یدنیز د خلک د چا سره م ضب نه دی نه د ضب په بنیاد ورچګېږي خدای قرآن پښتو او پښتونوالي د پلورنیکه اصول دا د اجازت نه ورکوي چې ظالم ملګرتیا وکړي هغه ته خیشه غلامي وکړه دا امیر په تفصیح چې موجود نه دی ګټوب نه ته امیر امیر په کته بخښه ای پښتنه په کته بخښه دا پکې نشته دا خلک چې نن نوستای تیره کړلې زه اول هغه خلک ته چې د دې کوم ډېر غونډولې سوچې کړی دی هغه ته سلام کوم بیا یې دا خلق ته کوه ځکه چې کارتوس نه وای راغلي دغ د دله په پلاس کسان هېڅ نه شو کړلی موږ ته په ایمان سره ځوم خپل وجود نه ښکارېږي ځوم داسې ته ښکارېږي لکه د عوام چې وي زه هېڅ نه یم زه توس یم د توس نه بغیر د دغه سپین ږیرې سره د مې ملاقات کم شوی دی لږ هم سره لیدلی دي په نفس ډېر در بنه دادا یو په لږ شمې کیسه تېرېږي ځکه په درامونو باندې لس خو نچګې ټیټې نارې کیسې شوي دي که ډېره کلکه رتلله چې توس مې دا باور شته دی بیا چې بې املاته دی دا څه دو که نه دو نیمه خلک خپل ابوداوي د پردې په هیله چې کښې نه وي پردی تو ته دومره ترقي درکوي چې تو په ونڅې چې تو په کابو کړو د امیر تحریک چې شوي شو بیا د خلک ته یو نیم ته ویل چې څه کوي خو خپل روزګار مې کابې نه په دغه شو جیم در باندې روشي مړو شې مصیبت ته اوسېږ شې او تو په روزګار وسایل در په خپله خوره در کړی وی دی اصل شې تو په روزګار نه وي تغلی خو په یوه کوښنې جمله باندې تو د قومي اتفاق نه په څنګ کوي په دا خوره باندې سپینجری او ځوانونه دا ډېره عام کیسه د ته که سوچ په وکړه سی کړه زه په شغلت سوی نه وم وخت داسې نه وایي چې د ده د جبر نوم دی ډېرې خلک سیور مړې شوې بیا یې چې چا و ذاتي ګټې کړلې ذاتي پردې ته یې کتل اته یې شور ویلی چا و چې اجتماعي ګټې کړلې اته یې پاګل لیوانی وویلی د دنیا تاریخ مخکې چې چا هم ذاتي ګټو ته کوښښ نه کړی دی اجتماعي ته نه ګړیا کومینه نه دي په مخ تللي غلط فرمولې باندې کومینه نه جوړېږي اجتماعیت تو اول وي ذاتیات تو دوه کیسه وي میر اول د کوم کیسه کې بیا د جون کیسه کې دا در نه جاري دو مونږ څه مصرفیات داسې دي چې پاک شه بیرته یا څو شه دوخ په دوخ دوی نه وي په بل دوی وي په بل دوی وي نو چې لاره باره وړه شي ګلي لا ګونډه یې لږ لږ شوي
خپل چاتک شه د ګمو جوړوي نی د خپل خورا د پور کوشتنه وطن ته باسیت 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 کوم د امینه وخله تر اباسین پوره د یوه نسل د یوه ژبې خاطرې دښته امن غوړي ښه په جوابیا غوړي چا چې ظلم کړی دی ظالم دی هیڅ کله په دغې ظالم ته په ظالم ویلل غوندې نه شرمیږي نه ډارېږي او مظلوم سره وچ ډارښت درېدل غوندې ځانونه د دون ژوند ډېر خوږ ولګېږي نو یا د نوي ملګرو ذاتي باد نه وي کوي چې موږ ژمینه پاچوي د کوم د وطن خلک ته په چې پوستونه زاره مردوړه کړې دغندونه کړي معمولان موږ نه وکړي د کوم وطن خلک یې په توره شپه چې به و ورکېدو نیوزداونه که موږ چکه مو ملګري چکه په وطن خلکو سره و نن د دغې خلک دا عرشی لیدل شي ما بل ورته ورته ویل چې د انقلاب د خپلواکۍ سندره نغمه شپېلې داسې ورې ورې زنېږي دا شپېلې ورته زیږي خو دا عرشی یم چې دا دغ د وینې دا عرشی ظالم وینې دا ته دوله ته مو استقبال خو نه کړو ځکه وکړو زه خو نه مالدار یم خان یو ته د ایګي نظریه او د ایګي سوچ ملګرتیا که چا د ظالم مخالفت او د مظلوم حمایت کوي سبق چې د ظالم لپاره پیغام وي د توس نه بغیر ای عوامه ای قومه ای نسه ای خلقه د توس نه بغیر په دغې وطن شي که چا د پرمختګ د خوشحالۍ دریغې سوچ کوو دا درویغ دی ته چې نه ور سره مال دی کیم سوچ سره ا سوچ ناکام دی او بله خبره تو څه دوه ته مطالبه یې نه دي کړې دا حکومت وایي چې څلور لکه روپۍ درکوه تو یې درکړه یا خو مطالبې کېږي ګاډۍ نه دي پټ شوي غلا شوې د ډېره په غوټو ویل یوه کور رانه ده شوې غاډۍ غاډۍ دا بامونه ته ویل چې پېره غټه جامبۍ ته ویله غلې شوې دي امیږې کورونه چې غلا وشي بیا سړی معلم کې ټکرونکی دی دا ډېر غټ پور پېغور لري امېله رنګول زوم ته غوښه پېغور لري بازارونه یې رنګ کړي دي نوي بازارونه جوړوي امېش تنده نه پرمتېږي امیر د خپل بازارونه د سایت او د مخ خپل جامې وې خپل یې زهنی هر چا ته پته وه چې په څانګې دا جامه دو کتت یې دا جامه دو په مخ یې دا دو هغې زوم ته خپل یې خوند و امیر د ژوند نه د خوند وایست لابرب شو د میټرو بس از دته پرې جوړ کړل امیر د خوبره شویست دی د خپل شهرینې د شویست دپوره نیګاري کړو امیر یو ملګری دی که په شعر شغالت مشد چې د پښتنو د بېوسۍ درته نور هېڅ نه وایم د پښتنو د بېوسۍ درته نور هېڅ نه وایم د میرانشاه د نړېدلي خار تصویر درلژم نن د نن رنګ وطن چې سوچ ته ونهشي چې ریپې لکه چې د ده ذهن ته سکون ته رسېږي دا رنګ وطنینه موږ ته د پېغورې ډک یو کتو میاشتی موږ په خپل سار دا پېغور نه پرېږدي وعده درسره کوي چې راتلونکي نسل ته دا کیسه خو پوتې شو چې مړې کړل وایې ویشتل جنینه یې په دا کړل سرینه یې ورګات کړل انشاءالله دا کیسه نه ته پوهېږي چې چوچ یې کړل قرآن یې کړل ورته خیچ کړل ته اتنی قوت وې اتنی نه چې په دغه غټه حوصله لرې غلامي بیا نه کوو غلامي د میر کوم وطن نه کوي د چا دوله ته د مور ته نن رتاګ څو څه په نن رتاګ ما بولې الله ګوا دی مو په بند کمرې کښې دننه نه په توس د در نه بار بار پوښتنه کولې
Mansur, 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 Mansur. دا زاویه د لیکې سي دوی څو د پاول د کومې له تاسو نه دي دلیه کما کما له مهاد دې شګاری نه ورکړ نه ورکوي چې میر سره ظلم وشو میر سره دې پای وشو په جوړات څخه بمباری شوې وا دا ملګری ټول د چمن انتظام کې دا د هغې په ورو وایي چې تمریک شه موجود وي بیا میر یو دې کمپین کوي و سړی ته وویل Çok ben ne şok sana kadar değil mi? Sayı. Ne oldu ki bu kişi nasıl bir dalil, bir akıl, bir ilim, bir kadar kısa vaka çiçe bu kadar bir amin kadar bitim var. Bence de Şaul ve Sarna yu talep gaz ve oku dayı pe ziyarat çekşe pe bacıyon bambari ki da pe kim mazhab şu jayız adım. Bence pe yuvak şuna du jayız adım. Bence pe kim kanun şu jayız adım. Bence pe yuvak şuna du jayız adım. مور چې نه په قانون نه په مذهب شو دی نو خدا ظلم شو بلا خبره هغه خلکه چې زه ویل چې زه د په دا پرشکانه جسه نو خوله ما ورغفونو په سترګې لیدلې دي ده کیسه احسان الله احسان د ده عدق د مشوکي دي درلینګ یې دي چار یې جوړ کړ پدا شیدی میں چلا سنجیری دور کس طرح سے جوابوں نے تنہا یہ رگڑ دی فلم بھی پدا شدا خوشی چھو یوں یوں بھی یا بیا ہروئن بھی او بس سر کی سال او ماہوں میں پدا کو نورا تو سنجیری یہ مخدما ماشنا پہ ہو یوں ملن ویرو آغا بیا چھ شابا دیو یکشلای بھی O heroin ve çırayı başa dinami bir ömürüm asıl ayı için bu maç yapar maşıdır. Da asıl şey de bak maşı mı okup ağabeyi adıyı da saray zun var asabi ağabey alış ki dönü oku zun peygir oku çı gazet ya oraya iş var. Eğer bu çıpır asıl ayı muha dönü şu adıyı da zun var asabi. Emir sıra ya galiba ağabeyi okurala. Emir ya ve sayın demir vatan ni varu. Da yi maksad bu. Bas çasara çakran çasara çürkula kırını tıcaya daru gula. چا مولا مسعودین چیرې زه دا کیسه ډېره کوو په ګالک شو شاخه شوې وه دوه سړي ده په کور شو شور وېرېد دا دوه سوهل یې کمبل یې کړې وه ښه دی یې پچه شور دی ځای مېروت چې مېروت پوکي سړی و دوه سړي سره شرط دې په دامان سره ستا منډه کړه سړي سره پرې شول کمبل یې پټه شوه سړي په کمبله منډه کړه ده پسې منډه کړه خو په ګالک شو پاته نه وه دغه شکش وه کمبله نوره شترمن او څه به په پنځه څوک څوک سره راکړي ور چې څوک نه سره دم کمبالا ته چاله نو دای وی چې دوی ته میج وطن د میر د خلک دا سمه ته چې د میر وطن نه نسی په دغه څه دا شاین پروتری په دغه وطن شي چو تو ته یلا مست ته ته راي دغه متو نه بهر سبا کوله ره سبا کې ها د خپل خوره د جوړولو غره دا سبا کې نه دی ولې دای د خپل خوره د تاریخ نه خبر دی تو چې د خپل خوره تاریخ نه خبر وي د خپل خوره مفادات پیغندي نو محترم او ډېر ګرین خلک وخت مې تو زه مې تو څه ډېر خبره کول غوړي دغه د کوم د وطن آباد ابود لري دغه ابودي په سخت رزق شله کچې ونه کله وچیری څه دا یې بغوري خو مینه چې کله وچیری دا په وینه پونل کیږي وینو په دا خپل وجود څه د خدای څومره اړیکې زور وینه روکړي دي دام قربان دي د میر د غونډې میر د دغه خورې راتلونکي نسل ته غورینا نه پرېږدي دغه دغه ګرونډینه د میر ته په نانګې لنډینه ورځلې دنیا دي دا ګرونډینه چې د نانګ سیرې وایې کله کله و خور ته پته ولګېږي چې وخت یو قسم نه وي دا تو څه ډېر څه وکړل چې په هغه ګرون کې مات نه وي چې ټینګ ګرون ته ورته دایمه په مجبورولی میز دی وکوم د پښتین سره په واسطه
کدای نشی چې په یو خوبره یو بل بیا بل خوبره وروغه رز وبینی سنجیر ته پته ده پوره په افغانستان چې د پښتنې شاری نه ویر شو په داکشو ته بازو شکر و بار وده دغه شکر و بار چې وره به دا میر وغله دره پر وغله دا وطن د یو بل سره تړلی دی په ټول پښتنه وطن شې میل داده میل مسجد کوم ټول پښتنه کوم ته خیر غوړي او امن یې غوړي.